ستړي مشئ دا شاهکار عثمان خیل دی خدای دې وکړي چې روغ جوړ یې د پښتونخوا ایالت پلازمینه پېښور ته راغلی ما شمروز میوند مې خواته ولاړ شمروز میوند ستړی مشئ په خیر شمروز میوند زمونږ هغه ملګری دی چې په وړوکوالي کې به یو ځای مشاعرو له تلو یو ځای به پروګرامونو له تلو ډېر د لیونتوب وخت خو که یاد مو شي خوشحاله په دې شوم شمروز میوند د والټن کمپنۍ ایم ډي هم دی یوسفزیو د ملک احمد بابا د وینا مطابق چې تاسې په خپل تربور باندې په خپل عزیز باندې په خپل دوست باندې ځان خوار کوي هغه ته اوږه ټیټه کوي د هغه په کامیابو باندې خوشحاله شئ نو تاسو به بهر خلکو ته په تاب کې په توان کې به یئ که چېرته مونږ په خپل ورور عزیز په خپل دوست او د هغه په کامیابو باندې خفه شو او د هغه کامیابۍ خپلې کامیابۍ ونه ګڼو بیا مونږ خپلې کامیابو ته هم هغه وده نشو ورکولی مونږ هغه عمره کامیابیانې حاصلولی نشو کړی ته د دې هغه ایم ډي دغه چارې سمبالې څنګه دې اړخ ته راغلی ډېره مهرباني شاکار صاحب ویلکم درته کوم او څنګه چې تاسو وویل نو زه هم ډېر زیات خوشحاله یم چې شاکار صاحب هم په یو ښه پوزیشن کې دی نن سبا او موږ سره ولاړ یو نو د تاسو ته خو پته ده زه خو ډېر د ورکوټوالي نه بلکې د 2011-12 نه د کاسمیټکس کار کوم او دې وخت کې والټن بهترین پروډکټ دی تا وویل چې ته په یو ښه پوزیشن باندې نو زما په ژوند چې څه تېرېږي زه پرې غلی یم نو دغه ماته پته ده الله دې عزت وکړه خدای دې کامیاب کا د دې کاسمیټکس دغه څیزونه چې دي په دې کې در سره دي څه زموږ سره شاکر صاحب آیل دی او شیمپو دی سوپ دی زما دا کتونکي چې ټیپیکل غونډه کې پښتانه دي ساده باده یو خو سره تیل دي د یختو تیل دي چې کوم خلک سر یخته غوړوي شیمپو دی په دې شیمپو باندې خلک یخته وینځي او صابون دی په صابون باندې مونږ لامو او دا زموږ انشاءالله العزیز اوس نور هم ډېر څیزونه دي چې را روان دي هغه زموږ په پلان کې دي انشاءالله راځي ټیک زما د دې ویډیو زما د دې راپور مقصد او مطلب دغه دی چې یو خو د دې شمروز میوند صاحب چې کوم کار شروع کړی دی د دوی د دې ملګرو چې کوم هڅه شروع کړې ده د دې تشهیر وشي او کتونکي سیان اوچت کړي د مارکیټ نه خو میوند صاحب زما کتونکي خو بسیز اوچت کړي خو بیا کوالټي ساتل ګورئ دا ستاسو کار دی هسې نه چې ولس دوکه شي کوالټي خو انشاءالله ولزي چې اوچت کړي دا به بیا د هغوی مجبوري شي کوالټي به وړي ځکه چې کوالټي مونږ داسې جوړه کړې ده چې هغوی ته به فایده ورکوي او چې کوم څیز تا ته فایده درکوي نو ظاهره خبره ده بیا به زه هم اوچتوم ته به هم اوچتې هر سړی په فایده پسې ګرځي زمونږ الحمدلله په آیلو کې په تیلو کې چې تاسو څنګه وي داسې کوالټي ده چې کم ویښته خیږي کم کې خشکي کم کټ کېږي د ګمنځي سره نو د هغې به بالکل په ګارنټۍ سره علاج کوي او بالکل به یې کنټرولوي دغسې شیمپو د افیاز باندې چې کوم شیمپو دی او زموږ ټرینډینګ کې الحمدلله ډېر زیات سیلونه روان دي او لګیا دي کار کېږي سوپ زموږ ښه په د ډفې ماده باندې لګیا دی چلیږي او خرڅېږي نو پروډکټ کې خو مونږ بالکل خبره ځکه نه ده پرېښي هم تاسو چې څنګه ووي چې د میډیا دور دی نو خلک به اوچتوي خو وروسته چې کوم ریزلټ دی بیا به د هغه مجبوري انشاءالله هغه به مجبوري بس دا په تاسې باندې ده اوس دنیا بدلیږي دغه اخرنۍ خبره پخوا به هغه لوک سندره وه که نه چې که لاړې پېښور ته کمیس تور ماله راوړه نو اوس دنیا بدلیږي فیشن طرف ته روانه ده مختلف څیزونه نوي راځي دنیا ډیجیټل کېږي دغه شیان پکې نوي راغلي دي باید چې کتونکي خوښ هم کړي او ستاسې کوالټي هم برقراره وساتئ ډېره زیاته مننه شیخ صاحب قدرمن شي